Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dim Musafaro Musafar Malgariya Ahmad SwabiWal. Ahmad SwabiWal Musafar Khudrun Khidmat Ki Hazir De Nan Tasar Sara Da Khul YouTube Channel Na Madidar Da Venice Sabara Ki Venice Sabara Ki Tasar Khista Blog Da Khul Channel Na Share Ko Umid Laram Ki Dera Bam Pohash Kasuk Chari Da Italy Taratul Wadi No Khas Kar Vyara Shi Venice Ta Venice Sabara Ki Yo وینس یو مشهور ښار دی چې په ایټلی کې یو نوم لري ډېر زوړ او زیاتره په اوبو کې دی چار چاپیره اوبه دي او منځ کې تقریبا دا یو جزیره غونه کې ده نو ډېر خلک ورځ سات راځي نو ډېر خلک یې خوښوي تاسو ترې دننه ویډیو شیر کوم چا زړه کېږي نو دا ویډیو خاص کر د هغې لپاره وینس سټیشن نه پکې خالي شي او دا وینس خی تاسو سو کوم راشي دلته کې ټیکټ سیستم داسې دی تاسو د کشتۍ ټیکټ چې دلته کې پنچ کولی شئ دلته به ټیکټ پنچ کوي نو هغې نه بعد به بیا تاسو کشتۍ ته انټر کېږئ دا کشتۍ ټیکټ چې دی تقریبا زیاتره چې نه 8 روپۍ یورو دی تقریبا هغه دی ځای کې ټیکټونه تاسو به ټیکټونه دي ترلاسه کولی شئ دا به مو اسنان لګېدلی وي دې بیا تاسو انټر کېدلی شئ که کښتۍ کې سفر کوئ دا به کې بورډ دی مختلف سیزنا چشمی هر دا به کې یو بریج دی چار چا پھر تو چھوٹے لیے وینس کی زیادہ تر چیزیں اٹھے لیے پھر اٹھے لیے وینس کوشش کوم چې راولم په دې کې زیات تر پکې رانل دیش والا مل والا دکان نه په دې لاوکړي دي په کې سامان پاتې دي دا چې په کې ګوند ولې دي ایتالیا څخه څنګه موږ ته ملایږي کې په نه په خپلې حالت ورکړي de la mamá.